السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نن یو ځل بیا ستاسو درنو زور تر حاضر شمال لار بل عزت وکړي چې ټول بهروغ او د صحت جمع په تنوسي. نن درته دا ښیم چې څنګه کولای شو د یو د جیمیل آی ډي د فیسبوک لپاره جوړ کړو. د دې لپاره یو شرط ده چې لومړی به تاسو سره د جیمیل اکاونټ جوړ وي، یعنی د جیمیل اکاونټ به تاسې لرئ. که چیرته نه لرئ، لومړی به د جیمیل اکاونټ جوړوئ، هغې نه وروسته بیا د جیمیل آی ډي په اسانۍ سره جوړیږي. راځمه ویډیو به نه اوږدو، لومړی زه د جیمیل اکاونټ جوړومه. د دې لپاره به تاسو لومړی ګوګل ایپس خلاص کړئ، یعنی د ګوګل براوزر به تاسو ځان سره خلاص کړئ. کله مو چې هغه خلاص کړئ، په دې لاندې ساحه کې مور لیکلی، په دې مور باندې به تاسو کلیک وکړئ. مور باندې مو چې کله کلیک وکړئ، په دې کې به تاسو سیټینګ باندې کلیک وکړئ. کله مو چې سیټینګ ووهلو، هغې نه به وروسته تاسو بلته اکاونټ این پرایویسی دا به تاسو ځان سره انتخاب کړئ. دا مو چې کله ووهلو، په دې کې لومړی آپشن چې کوم ده، هغه دلته یې لیکلی دی ګوګل اکاونټ، دا به ځان سره خلاص کړئ. کله مو چې خلاص کړو، ما سره الریډي یو له مخکې نه هم د جیمیل اکاونټ شته، خو موږ دلته یو نوی اکاونټ جوړو. ایډ اکاونټ باندې به تاسو کلیک وکړئ. دا د موبایل خپل پاسورډ دا به تاسو ورته ایډ کړئ. دا موبایل ته مو چې کوم کوډ ورکړی وي، هغې نه وروسته دلته موږ سره یو صفحه خلاصه شي. دې ته به لږ انتظار وکړو. که چیرې تاسو د جیمیل اکاونټ نه لرئ، نو تاسو نشئ کولی د فیسبوک لپاره د جیمیل اکاونټ جوړ کړئ. په دې کې لاندې یو آپشن ده کریئټ اکاونټ، نو دا به تاسو ووهئ. کله مو چې ووهو، په دې کې به تاسو لومړی یو انتخاب کوئ پار مای سیلف، صحیح ده. دا مو چې کله ووهلو، هغې نه وروسته موږ سره یو بله مینیو خلاصیږي. په دې کې لومړی نوم تاسو نه غواړي، لومړی نوم دې ته څه ورکړي. زه دې ته غواړم چې دې ته لومړی نوم ورکړم افغان، صحیح ده. هسې یو سیمپل نوم ورکوم، غواړم یوازې تاسو ته دا وښایم چې څنګه کولی شئ اکاونټ جوړ کړئ. افغان علی په نوم باندې ما یو اکاونټ دغه ده جوړ کړ، سمه ده. افغان علی مې چې کله ورکړو، هغې نه وروسته دلته به تاسو ورځ انتخاب کړئ، یعنی په کومه بیسک انفارمیشن انټر یور برت ډے اینڈ جینډر، په کومه ورځ چې پیدا شوې هماغه ورځې تاریخ دلته درنه غواړي. زه د مثال په طور پنځمه ورځ انتخابومه. راځمه چې هر میاشت مو انتخاب کړه، هیڅ مشکل پکې نشته. زه غواړم د مای میاشت انتخاب کړم او کال هم ورته انتخابوم. د مثال په طور نن نه سوه نوي، صحیح شو. دلته به راشي، تاسو به خپل هغه جینډر انتخاب کړي، یعنی تاسو څوک یې، فیمیل یعنی ښځو کې، یعنی میل یا په سړو کې راسي. نو دلته به تاسو هماغه انتخاب کړئ، میل یعنی سړی، تاسو به همدغه انتخاب کړئ. که چیرته د فیمیل لپاره انتخابوي، یعنی زنانو لپاره، هغه هم تاسو به فیمیل انتخاب کړئ. هغې نه وروسته به تاسو دا نیکسټ کړئ. کله مو چې نیکسټ کړه، دلته تاسو نه د جیمیل هغه یوزر نیم غواړي، چې غواړي دا جیمیل په کوم یوزر نیم جوړ کړي. زه هماغه نوم ورته ورکوم، زه ورته ورکوم افغان علی 2000 شل، او دا به تاسو شئ کې نیکسټ کړي. کله مو چې نیکسټ کړه، دلته تاسو نه پاسورډ غواړي څه رقم پاسورډ ورته انتخاب کړي. زه ورته دلته انتخابوم اسانه پاسورډ به ورته انتخاب کړم. دا به بیا نیکسټ کړئ. کله مو چې پاسورډ ورکړه، هغې نه وروسته به یې نیکسټ کړئ. نو ما سره دلته یو اکاونټ جوړ شو افغان علی، خاده به بیا ځان سره نیکسټ کړئ. هغې نه وروسته به تاسو دغه ټول د دې رولز دي، دغه کوم اکاونټ چې تاسو جوړوئ، نو دغه ټولو سره چې تاسو موافق یئ، نو تاسو په دې آی اګری، یعنی زه موافق یم، دا به تاسو ووهئ. کله مو چې دا ووهلو، نو تاسو سره اکاونټ اوس جوړ شو. ګوګل سرویسز دا به ځان سره اکسپټ کوي، نو تاسو سره د ګوګل اکاونټ یو جوړ شو. دلته ګوګل سیټینګس ته به راسي، سیټینګ نه وروسته به تاسو اکاونټ ان پرایویسي ته راسئ. ګوګل اکاونټ ته به راسي، تاسو سره دلته یو افغان علی 2000 شلم @gmail.com په نوم یو اکاونټ جوړ شو. اوس ما دا جیمیل اکاونټ جوړ کړ. له دې وروسته زموږ کار بیخي اسانه ده. له دې وروسته به تاسو راشئ، چې کله مو دا اکاونټ جوړ کړو، نو تاسو به راسئ فیسبوک په ځان سره خلاص کړئ. یعنی فیسبوک مو چې کله ځان سره خلاص کړو، د فیسبوک ټفه، او هغې نه به وروسته تاسو راشئ لاندې کریئټ نیو فیسبوک اکاونټ به تاسو ووهئ. دا مو چې کله ووهه، دا به ځان سره نیکسټ جوین فیسبوک، له فیسبوک سره یو ځای شي. کله مو چې نیکسټ ووهو، دلته تاسو نه لومړی نیم غواړي.
کلمه چې نیکست کړئ دلته تاسو خپل هغه ډیټ ورته واخی، یعنی کوم تاریخ چې تاسو پیدا شوی هماغه به دلته تاسو انتخاب کوئ. چې هر یو مو انتخاب کړ نو ځان سره به دا نیکست کړئ. یس بیک په کوم جندر کې اوسیږئ نو دا به ځان سره انتخاب کوئ او دا به هم نیکسټ. دغه لاندې ځای کې چې کوم لیکلي ساین اپ ویت ایمیل ایڈریس نو دا به تاسو ووهئ. کله مو چې ووهه غواړئ په کوم اکاونټ د مونږ دا لاندې اکاونټ مونږ نوی جوړ کړه afghanali2020@gmail.com دا به ځان سره انتخاب کړئ. که دلته در سره نه اوسیږي نو تاسو به ډایرکټ هماغلته پکې ووهئ. دا مو چې کله انتخاب کړو نو دلته تاسو ورته خپله پاسورډ انتخاب کړئ. پاسورډ مې چې انتخاب کړو دا به ځان سره نیکسټ کړئ ساین اپ. که غواړئ چې دا پاسورډ در سره په کروم براوزر کې سیف شي نو تاسو به سیف پاسورډ ووهئ، او که نه غواړئ نو تاسو به یې نه وهئ، ناټ نو. نو دا به ځان سره ووهئ نو هغې نه وروسته به تاسو اکاونټ په فیسبوک کې خلاص شي. نو غواړئ ورته تصویر انتخاب کړئ، هماغه کولی شئ تاسو دې ځینه انتخاب کړئ. که نه غواړئ سکیپ یې کوئ کوم بل وخت ورته انتخاب. افغان دانش په نوم باندې د جیمیل اکاونټ فعال شو. نو که غواړئ چې تاسو دغه جیمیل اکاونټ جوړ کړئ نو زمونږ تیره شوې ویډیو په ښه دقیق سره وګورئ. نو تاسو کولی شئ د جیمیل اکاونټ د فیسبوک لپاره جوړ کړئ په اسانه طریقې سره. نو دغه وه د جیمیل د اکاونټ د جوړولو اسانه لاره. الله رب العزت دې وکړي چې یو څه مو ترې زده کړی وي، او هیله لرم چې زما ویډیو هم خوښه شوې وي. تر څو چې زه بیا آنلاین راځم په لوی رب او بخون کې ذات مو سپارم. الله مو مل شه، تل خوشحاله اوسئ.